بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره فار ایگزامپل موږ انټرسټډ یو چې د سټوډنټ ډیټا ځان سره سټور کو. د سټوډنټ ډیټا هم چونکې مکس ډیټا او مکس ډیټا یې موږ سره په یو سنگل ویریبل کې نه رادرومي، دغه انټیجر فلوټ کریکټر دا مختلف قسم ډیټا راتلی شي. نو دلته دغه لپاره موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د سټوډنټ والا په سټرک کې جوړ کړلو. په دغه کې اوس موږ سره چې دا ډیټا موږ انټر کړله، مطلب دا چې کله هم د سټوډنټ ټایپ ډیټا ټایپ زه ویریبل جوړوم نو په هغه ویریبل کې به فلیکسیبیلیټي د دغو دریو قسمه ډیټا د سټوریج وي، د رول نمبر یا سټوډنټ نمبر، د نیم او دغه د مارکس یا د جی پی ای. په تیر کې مونږ هغه کوم سټیټیک انیشلایزیشن چې کړی و هم په یوه طریقه کړی و، دلته موږ په بله طریقه وکړو. دا یو بل ټایپ دی د انیشلایزیشن. کله هم چې تاسو یو سټوډنټ ټایپ ویریبل جوړ کو نو په دا طریقه یې تاسو څه کړی شو، دا انیشلایز کالی شو. خو په دغه کې شرط صرف دومره دی چې په کوم پیټرن کې دلته تو دا ډیټا ټایپ انټر کړي وي، په همغه پیټرن کې اول مو سره سټوډنټ نمبر دی، دلته مو سټوډنټ نمبر لیکلی، بیا نیم دی بیا مو نیم لیکلی، بیا چې جی پی ای بیا مو جی پی ای لیکلی. نو حالانکه که تاسو وکړو ایس ټي ډي ډاټ سټوډنټ نمبر ایس ټي ډي ډاټ نیم خو مو نه یې لیکلي. نو دا یې موږ سره یو بل ویریشن دی چې په سټیټیک انیشلایزیشن کې د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په سټرکچر کې دا طریقه مې استعمالیدی شي. دا څه شی دی؟ دا سټیټیک انیشلایزیشن دی او ډایرکټ سټیټیک انیشلایزیشن دی. په کرلی بریسز کې نارملی چې په دا کرلی بریکټ کې څه شی راولو، دغه ته موږ څه یو، دا څه شی دی؟ دغه ته موږ ریکارډ یو، دا یو ریکارډ دی. نو کله هم چې ته وغواړې چې ته یو ریکارډ سیو کړې نو ریکارډ موږ په دا طریقه باندې هم سیو کولی شو. مطلب دا چې تاسو سره چې کوم قسم د ټیبل نیچر وي، زه به تاسو ته تاسو خو خیر نشته په هغه کوم تاسو نه ما بعد کې چې وي یو سبجیکټ دی ډیټابیس. په ډیټابیس کې چې کوم فیلډ وي، د فیلډ نامې په کویري د انزرشن کې دا لیکل آپشنل وي. کله چې دا قسمه ډیټا وي، مطلب پیله ډیټا پیله لسی، دویم لسی، که دا ایرریګولر کې مخکې وروسته یې کې نو بیا به ورسره ته سپیسیفیکلی لیکې چې دا ډیټا چې دا په دغه کالم کې واچوه، دا ډیټا په دغه کې واچوه. دلته درته زه لاندې وښوم هم، دلته بل یو بل شی هم پکې شته په دغه اگزامپل کې. په دغه باندې خو به موږ سره څه شي ډسپلی شي. او موږ کوم سټیټمنټ استعمال کړي، د پرنټیف مطلب د سی لینګویج سټیټمنټ هم استعمال کړي، سی لینګویج سټیټمنټ هم استعمال کړي، په سی پلس پلس سټیټمنټ یې موږ لیکلی شو. دلته موږ څه کړی، دا یو سټوډنټ دی او دلته مو یو بل آبجیکټ جوړ کړی یا ویریبل جوړ کړی دی، او بیا مو څه کړی دی، د دغه ویریبل نه مو انیشلایز کړی دی کوم چې مو اوس جوړ کړلو. مطلب دا چې په کاپي اپریټر دغه ته موږ څه کاپي یا اساینمنټ اپریټر دوی نامې ورته اخلي، کاپي اپریټر یا اساینمنټ اپریټر. په دغه باندې یو کمپلیټ چې دا کومې موږ سره آبجیکټ وي یا ورته موږ څه یوزر ډیفاین ویریبل وي، د دغه ډیټا یې موږ سره کاپي کېدی شي شي ته کمپلیټ د یو ویریبل نه بل ته. مطلب دا چې د سټوډنټ 1 په آی ډی کې چې کوم آی ډي راغلی، په نیم کې کوم نیم راغلی، او په مارکس یا په جی پی ای کې کومه جی پی ای راغلی، دا به کمپلیټلی دا به موږ سره لکه دا داسې شکل کې کېږي. فار ایگزامپل دلته که ډایګرامیټیکلی زه تاسو ته وباسم، موږ څه شی جوړ کړلو، یو ویریبل هم جوړ کړلو. په دغه ویریبل کې موږ سره څه شی دی، سټوډنټ نمبر دی، بیا یې موږ سره نیم دی، او بیا یې موږ سره څه جی پی ای ده. دا مو انیشلایز کړه، دلته ما فار ایگزامپل 10 راوستو، دلته مو واجد راوستو، او دلته ما 3.5 دا جی پی ای راوسته. اوس زه غواړم چې زه دا ډیټا کاپي کم شي ته، دلته ما سره یو بل ویریبل دی او هغه له ما نه ما ورکړي ایس ټي ډي 1، دا ما سره سټوډنټ آی ډي شوله یا نمبر شولو، بیا ما سره نیم شولو، نیم نه بعد ما سره چې د دغه جی پی ای شوله. نو دا یې موږ سره پاسبل دی په ایکول باندې. دا چې کوم ویریبل دی دا که زه دغه سیټ ته راوړم مطلب نو دا یې ما سره پاسبل دی چې دا ما سره دا ډیټا دلته کاپي شي، دا دلته کاپي شي، او جی پی ای ما سره دلته کاپي شي. په دغه پروګرامینګ کې تاسو دا وکړو. فار ایگزامپل مو سټیټیکلی انیشلایز کړلو، بیا مو کاپي کړلو، کمپایل مو کړو، څه ایرر پکې نشته دی، او کمپایلیشن نه بعد مو رن کړلو. نو دا اولنی چې کوم ډیټیل دی تاسو یې کتای شو، دا یې ما سره ما په اولني آبجیکټ کې اچالي که نه، او دلته که ته وګورې ما سیم انفارمیشن یې ما سره په دویم کې هم راغلي. او دا چې کوم د پرنټ والا سټیټمنټ دی، دا پرنټ والا سټیټمنټ ګوره پیله چې ما لیکلی د ایس ټي ډي 1 سره مې لیکلی، ایس ټي ډي سره مې لیکلی، د سټوډنټ سره، او دلته د ایس ټي ډي 1 سره دی، او ډیټا یې دواړو نه سیم راخستې. مطلب دا چې په د ایس ټي ډي 1 کې هم د ایس ټي ډي مطلب د سټوډنټ 1 کې د سټوډنټ ډیټا کاپي شوې ده، ځکه ما سره دلته دا راغلې ده.
نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا په ډیټیل سره څه اگزامپل پکې شته نورم او په نیکست کلاس کې وکړو